बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मरगो रबती वीडियो के हन सुपर पावर की सा कड़े हुआ जे प दुनिया के प मुख्तलिफ दौरों के आग कम ताकतवर तरीन सुल्तान दुन देर शिव जे आगे पा आग अखबल जमाना के सुपर पावर स्टेटस एंजॉय कड़ो आओ दा खबर संग अमरीकी और तरजीन पोरे राव रसैदा दनन पे वीडियो के रेसो सवालों और जवाब कोशिश करो डुम्बेदा जी मुल्क संग सुपर पावर जोड़ सी और यो मुल्क द सुपर पावर दा स्टेटस मेंटेन साधल और अपारा आगे मुल्क लिया सकोल पकारी या जी अमरीका ने दुनिया सुपर पावर देना आग कम खसूसियत थी जी आगा अमरीका द दुनिया ने नोरों ठोलों मुल्कों ने बदलई या जी चाइना सुपर पावर जोड़ेगी न तरकम पोरे पकर सीधे ले रे आओ जी चाइना सुपर पावर जोड़ेगी ने अमरीकी ने बाबा कमो कमो लारो माने लारा अखली ने बाबा सुपर पावर जोड़ेगी जी अमरीकी फौजी ताकत से दे नावल दरी जिक्र कहो तो दुनिया ताकतवर तरी नेवी ने अमरीकी रा नोमा द नेवी जिक्र अवल बड़े मुको जका जी पर दुनिया माने आग मुल्क राज कही जी रचा समंदर माने कंट्रोली او تجارتی لارې د غیپ او قبضه کی کله چې مسلمانانو په دنیا باندې دورو او اوټومن امپایر یعنی سلطنت د عثماني یا د دنیا سوپر پاور وو نو په هغه زمانہ کې وایي چې ترکو به وختل نو یو تجارتی جهاز بار مشرق نه مغرب ته او د مغرب نه مشرق ته ته ګینې نه بتاو د کشان د برتانی او د فرانس چې کله یو بل سره مقابله وا نو د فرانس فوجي طاقت وو یعنی د اوچې فوج چې وو د هغه له سره فرانس د برتانی نه طاقت ورو خو د برتانی نیوی چې ونه ډیره طاقت ورو ځکه برتانیا د فرانس نه کامیاب وو بار ملکونو قبضه کولو کې د امریکای د نیوی د طاقت اندازه تاسو ردی نه ولګوي چې د امریکای یو لس بهري بیړۍ په سمندرونو کې ګرځي او چې کم ځای کې هم امریکای ته داخ کاری شي چې الته کې راغی انټرست ته خطر ده نو یو بهري بیړۍ الته اولیږي اوس چې هم په میډل ایسټ کې کرایسیس دي نو امریکای یو خپل بهري بیړۍ د اسرائیل د دفاع لپاره میډل ایسټ ته خواته ولېګل صدر بوش چې کله صدرونه هغه په هغه معنی کې په یو تقریر کې ویلو چې د دنیا په یو سل سلويختو ملکونو کې زمونږ فوج موجود دی څوک په موږ سره مقابله کوي نن که د دنیا په یو سل سلويختو ملکونو کې د امریکای فوج موجود نه وي نو هم د سلو نه زیات ملکونو کې دی دنیا کې د ټولو نه زیات دفاع ډیفنس بجټ د امریکای وي او د څومره وي نه دا 700 او 800 ارب ډالر په میرز کې وي او تاسو ته به د دې نه پته ولګي چې په دنیا کې په دویم نمبر باندې د ټولو نه زیات بجټ د چاینا وي ډیفنس بجټ او هغه د 150 نوالي تر 200 ارب ډالر په میرز کې وي نو څومره زیات فرق دی پکې لکه یو په سلور باندې یا یو په پنځه باندې فرق دی پکې دې سره چې کومه بله خبره ده نه په دنیا کې د ټولو نه ډومبې نیوکلیر بم چا جوړ کړو امریکای جوړ کړو او د دنیا کې اوس هم د ټولو نه زیات نیوکلیر بم سي دي نه یا امریکای سره دي یا روس سره دي دې سره سره کړه خلا دنیا کې د ټولو نه ډومبې ځل باندې سوګمې ته سوګر سي دي امریکا را سي دي وا دویم نمبر د سوپر پاور د سټیټس لپاره چې ضروری کوم خبره یې نه مېشتي او اقتصادي ځکه چې په 1991 کې کله روس او ټوټي شو نو روس او دفاعي لحاظ سره کمزوري شوه نو خو اقتصادي لحاظ سره دومره زیات کمزوري شوه چې بیا د امریکای د مقابلې نو تر دې پوري چې هغه کوم ملکونه قبضه کړو نه غي بیا هم خپل قبضه کې نشو ساتلې نو ځکه ټوټې شوه امریکا د دنیا د ټولو نه غټه اکونومي ده یعنی د امریکای جی ڈی پی د دنیا د ټولو نه زیات جی ڈی پی ده او د دې جی ڈی پی سره دا نه 28 ټریلیون ډالر لیکن د ټولو د دنیا دولت چیرې د په هغه کې د امریکای سچ دا نه 26% جوړیږي یعنی د دنیا سلورمې سره دولت امریکای سره دی د قشان صرف دا نه دا غنی چې د امریکای حکومت مالدار دی ریاست مالدار دی او خلک غریبانان دي نه بلکې امریکا کې فی قسم دني چې دا پر کې بیٹا انکم دا 85000 ډالر ده او بل طرف ته چاینا چې هغه د امریکای مقابلې ولا ملک ته الته کې فی قسم دني صرف او صرف 13000 ډالر ده د دنیا د ټولو نه غټ سټاک ایکسچینج نیویارک سټاک ایکسچینج دی د نیویارک سټاک ایکسچینج مارکیټ کیپیټل دی 25 ټریلیون ډالر 25 ټریلیون ډالر او بل طرف ته یورو نیکسټ دا هغه مارکیټ کیپیټل چې دی نه هغه د 1 ټریلیون ډالر نه یعنی 7 ټریلیون ډالر نه کم دی امریکای په بینکونو کې چې کومې پیسې پرتی دي هغه وایم دي 23 ټریلیون ډالر او دا په دنیا کې ټولو نه زیات دي د دنیا 1500 غټه کم نه چې دي نه باغې کې یو سل یو ویشت د هغه هډ کوارټر په امریکا کې دي په دنیا کې ټولو نه زیات ګولډ چې دی سونا نه هم امریکای سره دا دا 8000 ټنه چاینا سره چې کومه سونا دا نه هغه 2000 ټنه دا د ټولو نه زیات بلینیر چې کوم دي عربتیان نه هم په امریکا کې دي او د دې بشري کمانه چې کوم دولت جوړیږي نه هغه 3 ټریلیون ډالر جوړیږي نن دور د ټیکنالوژي دور دی او چې د کم ملک په ټیکنالوژي باندې هولډ دی نه هغه ملک په دنیا باندې راج کوي نو امریکا دلته کوم دومره زیات مخکې راځي تاسو ردی نه اندازو لګیو چې ګوګل نو په انټرنیټ باندې چې څومره سرچ کیږي هغه کې 92% سرچ هو په ګوګل باندې کیږي ګوګل د منګا د ټکنالوژي د دنیا دی ویلې شو په دنیا کې چې په سټاک ایکسچینج کې کوم لیسټډ کمپنیز دي کنه په ټوله دنیا کې ټوله کمپنۍ دي په هغه کې د مارکیټ کیپټل لحاظ سره اپل د ټولو نه پټاپ باندې را مایکروسافټ ته وګورئ میټا ته وګورئ او امازون ته وګورئ یعنی په اسان ول پازو کې منګا دا ویلې شو چې منګا سحر د خو برا پاسو او خپل موبایل د لاس ورسو دغه موبایل آیفوني
نا خو د ایپل کمپنۍ ډېر امریکي دی خو که آیفون نه وي نو مونږ چې په دې کې کوم ایپ کولاوو هغه د امریکي وي ځکه چې واټساپ دی فیسبوک دی او که انسټاګرام دی دا خو د میټا دی او د امریکا ده که یوټیوب دی د امریکي دی که ګوګل دی د امریکي دی که مایکروسافټ دی نو هغه د امریکي دی د امریکي د معیشت خو که مونږ دا دومره زیات اوږد بس نه کوم او صرف د امریکي ډالر ته وګورو نو مونږ ته اندازه لګي چې د امریکي ډالر انټرنیشنل کرنسی ده انټرنیشنل ټریډ چې دی نه هغه ډالر کې کیږي که نه چې څنګه مونږ مسلمانانو په دنیا کې په کم دور کې په دنیا باندې راجو نو ځکه وو چې مسلمانان په علم کې هم ډېر زیات مخکې وو که نه نو نن هم امریکي چې مونږه تعلیمي لحاظ سره جاجخلو نو هم امریکا په دنیا کې په ټاپ باندې را څنګه لکه هارورډ د دنیا ټاپ یونیورسټي ده نو هو که چېرې داسې وشي چې کله نه کله هارورډ پر دو نمبر راشي نو را دي شي د دنیا په ټاپ ټین کې یونیورسټۍ چې دي نه په هغې کې وو د امریکې دي د دنیا په ټاپ 100 کې 53 یعنی د نیمې نه سیوا د امریکې دي او د دنیا په ټاپ 500 کې 150 یعنی یو نیم سل یونیورسټۍ د امریکې دي تر دې پورې که مونږ د کلچر خبره کوو نو په کلچر کې د ټولو نه امپورټنټ ژبه ده لینګویج دی او په دنیا کې انګلش چلیږي او بیا یو ایس انګلش چلیږي او یو ایس انګلش څنګه نو په انټرنیټ باندې چې کوم کنټینټ دی نو په هغې کې وایي 70% چې دی نو یو ایس انګلش کې هغه کنټینټ اویلیبل دی بل کلچر د میډیا په تھرو باندې خورېږي او په میډیا کې فلم او سنیما چې دا هغه د ټولو نه امپورټنټ فیکټر دی د هر یو د دنیا د ټولو نه غټه فلم انډسټری نه ده ایون تر دې پورې که د سپورټس او د کیل جایزه اخلو نو هرې پیری ته په اولمپکس کې د ټولو نه زیاتې تمغې امریکا ګټي نو دا ټول چې بشري کمان دی چې مونږه جاج واغس د امریکې د ملټري پاور د هغې د اکانمي د هغې ټیکنالوجي کې کوم حالت دی د هغې په تعلیم کې په ایجوکیشن کې د هغې تر کلچر پورې نو دا ټول چې بشري کمان دی راغی شي دا د امریکې پولیټیکل پاور جوړیږي دی پاور تھوڑ دا په دنیا کې چا سره نشته یو این د اقوام متحده هډ کوارټر هم په نیویارک کې دی او ځکه امریکا په دنیا کې یو داسې ملک دی چې هغه یو این بای پاس کوي او د یو این خبره هم نه مني او یو این د هغې مخې ته یو بیګي بلی جوړ شي تر دې پورې چې د امریکې یو منسټر وایي یو زمانه کې دا ویلي وو یو این از نتنګ بټ اے ټول ان د یو ایس هینډز فار د امپلیمنټیشن آف اور فارن پالیسی د دې نه پس د چاینا جایزه اخلو چې چاینا به کوم حال کړي خو د هغې نه مخکې در سره یو ډیر انټرسټنګ معلومات شیر کړو او هغه دا دی چې د کیلیفورنیا چې د امریکې یو صوبه ده چې هلته ورته سټیټ ویلی شي د هغې جی ډی پی 3.9 ټریلیون ډالر ده او که چېرې کیلیفورنیا یو آزاد ملک وي نو په دنیا کې به دا د جی ډی پی لحاظ سره په 5 نمبر باندې وو د هندوستان نه به مخکې وو نو چې چاینا هغه کوم سیزونه دي چې په هغې کې د امریکې نه لاره اخیستې ده نو په ډېرو زیاتو سیزونو کې خو د امریکې پسې به 2 نمبر دی په هغې خو خبره نه کوو چې په کومو کې لاره اخیستې نه په هغې کې نمبر ایک هغه دی چې د جی ڈی پی چې دوه کم غټ قسمونه دي یو نامینل جی ڈی پی او بل پرچیزنګ پاور پیریټي والی پی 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 جی ڈی پی چې ورته وایي نو هغې لحاظ سره چاینا په دنیا کې په ټاپ نمبر دی امریکې نه هم مخکې دی او 35 ټریلیون ډالر جی ڈی پی ده او دغې لحاظ سره د امریکې جی ڈی پی چې ده نه هغه ته 28 ټریلیون ډالر ده نه چاینا ته د دنیا فیکټري وایي او په مینوفیکچرنګ کې یعنی پیداوار کې دا په ټاپ باندې دی د امریکې نه هم مخکې دی نو په دې وجه باندې چې رقم پیداوار سیوای نه هغې تجارت پم سیوای کنه نو دنیا کې د ټولو نه نمبر ایک ٹریڈنگ نیشن چې دی نه هغه چاینا دی او په دغه کې دی د امریکې نه لار اغستې را او د دنیا یو سل دیرش داسې ملکونه شته چې هغه ملکونو سره د چاینا ٹریډ د امریکې نه سیوا دی مونږ د دې نه مخکې خبره وکړه چې د دنیا 1500 چې کومې ټاپ کمپنۍ دي په هغې کې د 120 کمپنو هډ کوارټر په امریکا کې دي خو تاسو ته دا معلومه وي چې د هغې نه هم سیوا یعنی د 120 کمپنو هډ کوارټر په چاینا کې دي نو مطلب دا دی چې د کمپنیز انټرنیشنل کمپنیز چې کوم دي نه دوی ته هم ښکارېږي چې پاور شفټنګ چې دی چاینا طرف ته کېږي نه هغې چاینا کې اوس هډ کوارټر او هډ آفیس کولاول غواړي چې د چاینا کوم غټ طاقت دی نه هغه دا دی چې د چاینا فارن ایکسچینج ریزرو زر مبادله ذخایر چې دي هغه ډېر زیات دي او هغې کې د چاینا او امریکې ډېر مقابله نشته د امریکې فارن ایکسچینج ریزرو چې دي هغه 270 ارب ډالر دي او بل طرف ته د چاینا زر مبادله ذخایر چې دي نه 3300 ارب ډالر دي یعنی 3.3 ټریلیون ډالر دي او بل د ویډیو په اخره کې چې د سپیس کې کومه مقابله ده د چاینا او د امریکې په مینس کې نو ماهرین وایي چې په هغې کې چاینا د امریکې نه مخکې وتیری او چې د ټیکنالوژي میدان کې د دواړو ملکونو کې کومه مقابله ده نو په هغې کې که چاینا د امریکې نه مخکې وتی نه دی خو نږدې ورته دی او بل چې کومه خبره ده نه غداره چې مونږ ووی چې په دنیا باندې هغه ملک راج کوي چې د چا په قبضه کې سمندري وي او ټریډ روټس وي نو په دغه لحاظ سره هم چاینا ځان تیاری او چاینا سی چې دی چې د دنیا یو امپورټنټ سی دی په هغې کې د چاینا مکمل اجاره داری ده مطلب دا دی چې دغه ځای چې دی نه دا چاینا د امریکې د قبضې نه راواصلی دی او دغه گوادر چې د پاکستان اهمترین بندرګاه ده دا به انډین اوشن باندې ده انډین اوشن د دنیا یو اهم تجارتي لاره ده
او دغه ځای کې چې چین په گوادر کې کینی نو دا هم مطلب د دا خبرېدارې چې چاینا هم اوس امریکا ځای په ځای باندې هغه ځای کې هم چې دا د دوی ملک سره کوم سمندر نه دی هغه ځای کې چیلنج کولو ته تیار دی. بله ویډیو کې به موضوع سره راشو. د الله په امان.